हा नरसोई, नुआ हो बे सर तरसे। जाना न दुलास न फोरु मालो थब में जाले लीद जन कदन रुस्तु सिलको तब में जाले हो लीद जन कदन रुस्तु सिल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कतुन को जेम अनवरुल्लाह खान او پروگرام د باجول ټایمز په دې سلسله کې مونږه د مختلف مقادیر فکر د خلکو سره انټرویو کوم دا غو چې کوم د ژوند اکټیویټیز دي کارنامې دي هغه تاسو ته رسوم او تاسو چې کوم تجاویز مسائل او کوم پوښتنې وي کوم سوالات وي هغه مونږه خپلو مېلمنو ته رسوم د ژوند دغه د فن او دغه د مستقبل کې چې څه ارادي دي دغه په حواله سره به خبرې کوو. صادق صاحب مونږ تاسو ته په خپل شو کې هرکلی وایو. ډېره زیاته مننه تاسو ته هم لاله زه ستاسو مننه کوم چې تاسو مونږ له وخت راکړو مونږ له موقع راکړه او د باجول ټایم سره مخامخ کړو او مونږ هم راوغوښتو پروګرام ته. ستاسو هم زه د زړه د تل نه مننه کوم. صادق خان خبرې به کوو ستاسو د ژوند ستاسو د فن او چې ستاسو نورې څېره دي خو اول کو تاسو را خپل تعارف وکړئ چې تاسو د کوم ځای سره تعلق لرئ او په دې فن ته څنګه رالو. بالکل یقینا زه خو خپله د جلونګ مسلم باغ چې کومه سیمه ده دغې کې زه پاتې کېږم د ژوند شپې ورځې تېروم او بل دغه فن خبره تاسو وکړه نو بالکل زما ډیر شوق و د نن نه تقریبا لس کاله وشو چې زما دغه شوق و. ما ویل چې په آینده کې زه یو ښه ایکټر جوړ شم یا یو ډرامه سټار جوړ شم یا چې دی نو یو سنگر جوړ شم. مطلب د هر چا خپل یو شوق وي او د شوق قیامت نه وي. نو دغه شوق و په دغه وجه باندې دغه بیا مختلف پروګرامونو ته وزت لمه بیا چې بلته مونږ مات ګوډ څه وویل نو به خلکو خوښ کړه نو چې کله به مونږ ته داد میلاو شو بیا به زمونږ د دې شوق سره نوره مینه هم پیدا شو. خلک خو مختلف فیلډ ته ځي اکټیویټیز کوي دې شعبې ته دې صداکاری دې آرټسټي دې فنکاری ته څنګه رالی د چا نه متاثره شو؟ بالکل یو خو زه ریډیو چې کوم دنیا ده ریډیو دا به ما ډېر اورېدو د مخکې نه نو هغه به ما اورېدو په دې کې به ما د مختلف انټرویو نه د شاعرانو اورېدلې د سنگرانو بیا زما هم شوق پیدا شو چیرې کوم مطلب زه یو ښه سنگر جوړ شم نو سبا به زه مطلب ما خلک ښه یادوي یا ښه شاعري وکړم. بل د وړوکوالي کې چې کوم دا ډرامې به ما کتلې په بی بی سي باندې او مطلب نور په مختلف ریډیو چینل باندې یا په ټي وي باندې هغه ډرامو کې به ډېر سبق و نو هغه وجه باندې زه هم بې زما د دې پیر سره شوق پیدا شو او کوشش مې کوو چې په دې کې مخکې لاړ شم خو څوک موقع نه ورکوي او په دې وجه د غربت په وجه باندې څوک موږ مخکې نه راولي. داسې هم اطلاع ده چې تاسو عصري علوم ډېر نه دی زده کړی لکه سکول کالج پورې نه وتلي خو بیا هم ستاسو دا ټیلنټ دا ستاسو سکیل ډېر لاجواب دی وجه څه کېدای شي؟ اصل کې داسې وه زما په خپله کله چې زه سکول په اول کې وم بیا دویم کې ما پرېښی دی بیا دغې نه وروسته دویم کې د سبق پرېښی دی. جی جی ها. او بیا هلته چې کله هلته چې کله مونږ سکول کې کوم خاکې رالی مطلب پروګرامونه برال نو په هغې کې زه خپلو استادانو باندې ډېر ګران وم ځکه چې هغې به ما ته کوم کردار حواله کوم چې تا به په خاکه کې یو دا رو یو دا کردار وي هغه به بیا ما ډېر په ښه طریقې سره کوم نو په دې وجه مو سه استادان هم مانه ډېر متاثر و زما خپله هم دغه سره شوق و چې مطلب زه هم چې بس د انسان شوق وي سبق دې ولې جاري ونه ساته؟ بس کله کله د غربت وجه شي یا نور څه نه بس سبق هم رانه پاتې شو او مطلب بیا خو کمې زیات تر مې شوق د دې سره چېرې زه په اصلاح چې کمې اصلاحي ډرامې وي په هغې کې کار وکړم خو مطلب کومې د جهانګیر او سوادي د ډرامې چې به ما کتلې دې کې څه سبق نه و خاصم د پښتنو دپاره بي څه پیغام نه و بس دغه ډز ډوز او زموږ د نوي کول ته د قلم په ځای باندې ټوپک خودو نو دغه ډرامو ته خو مې اراده نه وه خو د اصلاحي ډرامو سره مې ډېر شوق و ما ویل چې لکه داسې موقع باجول کې راشي او ستاسو خسر مونږ ډېره مننه کوو چې تاسو د کومې ډرامې تا کتلې دي او دا خواهش دې ظاهر کړی دی چې دغه ډرامو کې کوم خپله
صلاحیتونو جوهر اوخه دام ډیره خسته تپوسو کو ما چې کله ولنی ډرامه غتل د اسماعیل شاهد جنجالیان ډرامه ما وغتل خو جنجالیان مې وغتل دا غین رستو بیا د کونډ زامن او مختلف د اسماعیل شاهد چې ما کوم ډرامه غتل باغی کې به یو سبق او په اخیره کې به یو پیغام ورکړي او هغه به موږ په فیملی ماحول کې هم غتل شو خو کوم چې دا نور ډرامې دي دا هم ما غتلې دي خو دې کوم پیروډي میروډي چې دي هغه مې ته هم یاد کړو خو لکه مینه چې مې د هغه اسماعیل شاهد ډرامو سره وه او د اسماعیل شاهد د جنجالیان ډرامو نه وروسته بیا زما هم دغه شوق پیدا شو د اداکارۍ په نسبت صداکارۍ کې تا ډېره سپیشلټی ده وجه څه کېدای شي جی څنګه سر تاسو لکه اداکاری خو تا هغه شانتې ونکړه شوه یا ډرامو ته لانړې خو داسې هم ستا باره کې دي چې د هر یو سنگر ډېر ښه ټیک ټاک انداز کې پیروډي کې نو دا صداکاری طرف ته څنګه رالی بالکل جی دا هم ښکلې پوښتنه وکړه یقینا کوم اوازونه چې زما خوښېږي کوم زړه راښکوونکي اوازونه وي که زه مثلا د هغې نه یو څو یاد کړم بابای غزل خیال محمد صاحب شو دغه شان هارون باچا شو داسې نور زمون پښتنو کې چې کوم پنکاران دي نو هغه اوازونه چې کوم زما خوښ شي بس قدرتي خبره د هغه اواز بیا ماته یادیږي هغه اواز زه بار بار واورم اواز بیا چې زه کله هغه اواز خپلو ملګرو ته وکړم ماته وایي چې احسانه ته خو سیم ټو سیم شی کولې د هغې اوازه نو بیا زه د هغې د درد نه لږ متاثر دې باجوړ کې په مختلف پروګرامونو کې د کم سنگرانو پیروډي تا کلې ده او ستا کوم آیډل دی ستا کوم فیوریټ دی په باجوړ کې کنه په ټول پښتون ټول پښتون خار کې چې ستا کوم کیر دی دا کوم چې ته پنکاری کې خپل د اکټیویټیز دی د کوم ګلوکارانو سنگرانو نه سنگرانو ته پیروډي کړی دا او ستا کوم آیډل سنگر دی آرټسٹ دی بالکل اول به ما د زمان ظهیر چې کوم د چار صدی یو سندرغاړی دی یو خوږ ژبې سندرغاړی دی د زمان ظهیر پیروډي به ما کوله بیا مطلب ما چې به کله ریډیو ترینګ وکړو یا داسې سکول کې به پروګرامونو هلته به ما په میک باندې نو خلکو به هغه ډېره خوښه کړه بیا د خیال محمد اواز چې کوم دی نو بابای غزل د هغې اواز زما د زړه نه خوښ دی د هغې اواز زما د زړه ته به پرېوتو چې کله به ما اورېدو نو د هغې اواز شو خپل باندې زیات متاثر د خیال محمد دا یم او زمان ظهیر اواز مې هم ډېر زیات وخت دی او همایون شو دا ټول چې کوم دی په ما چې کوم ګران ګلوکار دی د هغې اواز بیا ماته یادیږي تا خو بیک وقت د نارینه او د زنانه ځانو فنکارانو فیروډي کړې ده جی بالکل نو په زنانو کې هم داسې ګلوکاران شته دی چې د هغې په اواز کې یو کشش وي لکه کم یو لکه رابعه تبسم شو ها جی بالکل نو هغه هم داسې مواد ګډ سم کوي نو کو د رابعه تبسم یو غزل یا سب موږ سره شریکې ملي والو سره به درته لیک شو نو وایم جی جانا ند لاس نا فور مالو تھا بمی جالی جانا ند لاس نا فور پلید زن کدن رستو سلگو تب می جاڑے پلید زن کدن رستو سلگو تب می جاڑے نور چکم مشہور آرٹسٹ دی خیال محمد دے سرداری ٹکر دے حیدیت اللہ دے یا زمان ظہیر دے یا کرن خان دے دا غو تاسو پیروڈی کری او سر بالکل ز خیال محمد سے بیو غزل دے ڈاکٹر اعظم اعظم مرحوم سے بیو غزل دے اغه ما ته لک شان یاد دی نو دا غي واس کې غزل بیو او اغه غزل ستا خپل باندې پیروډ غزل دے اړي غزل دے دا زما خوخت دی په خپل باندې نو موږ سره به شریک کی مینوالو سره جی سر لال کم نظر شی زبستا لار تبور مام رات شی اجن خدا وفا لار تبور مام گور مام سو بمی نظر کوی مزل پہی چون کی سو بدے دخل کو نہ پغلا لارے تبور ماں
دی دوران کې تاسو ته چرتا د ریډیو یا نورو میډیا نه آفر راغلی دی د پروګرامونو دپاره د سندرو دپاره؟ جی کوم چې لوکل ریډیو دی ایف ایم چینل دی هغیو نه راته بالکل دغه آفر راغلی پروګرامونو ته هم غوښتی یم پروګرام یې راباندې هم کړی د اختر په موقع مختلف د خوشحالیو په موقع خو افسوس خبره دا ده چې باجول کې چې کوم ټیلنټ ستاسو په شان صحافیان وي د قوم سترګې وي نو انشاءالله دغه ټیلنټ به مخکې راځي نورې موقع چا نه دي راکړې چې مطلب مونږ مخکې لاړ شو. جی د دې آرټسټانو سره تا چې یاد کړه کرن خان خیل محمد نازیه تبسم دا تاسو یاد کړه دس چرته ملاقات موقع ملاو شوی ده؟ جی د دغه سره خو ما ډېره هڅه کړې کوششونه مې کړې دي البته دلته بختیار خټک صاحب راغلی وو هغه سره داسې په روان چال کې ملاو شوی وم نور خو ملاقات زما ډېر ارمان و دغه ورځ به کلی وي چې مونږ خیال محمد سره ملاو شو نورو سره خو دیو سره ملاقات نه دی شوی البته کوم چې ډرامو فنکاران دي مطلب اسماعیل شاهد صاحب هم ته مې په نشتر آباد کې وزر لیدلی و پېښور کې بس هغه هم داسې دوکان مخې ته ولاړو بیا مې ورسره لاس ملاو کړو خو داسې نورې خبرې مې ورسره نه دي کړې. د معاشرې د خلکو له طرفه یا د خاندان فیملی له طرفه یاران دوستانو تا باندې خو به داسې څه ټکې نه کیږي څه سرکاوټ خو بنی چېرې ته ښکارې داسې مذهبي غوندې او کار دی د ګلوکارۍ دی د آرټسټۍ دی داسې څه خو نه شته؟ یعنې جی بالکل اوس خو خلکو کې شعور راغلی دی که نه لکه مخکې چې بچه یو ښه غزل ویلو مطلب نه هغې ته بیا ډم ویلو اوس به ته ګلوکار او سینګر او سندرغاړی او فنکاران که ښه خو نمونې ولې انتخاب کړي د تعلیم په وجه الحمدلله خلکو کې شعور راغلی اوس کې یو مقام ته څوک رسي نو آلرېډي د هغې والد صاحب ته او د هغې خاندان ته هم پته لګي چې زمونږ د زوی ترقي وکړه نو هغې به انشاءالله په دې ویاړ کوي. او دا راته وویل چې آینده کې ستا څیره دي دي یاره جی آینده کې خو زما هم همدغه ارادې شته دی چې که چېرته مطلب مونږ ته موقع ملاو شو چې ډرامو کې زه کار وکړم نو انشاءالله زما همدغه اراده ده چې زه به په هغه ډرامه کې کار کوم چې په هغې کې د قوم دپاره اصلاح وي او قوم ته پکې پښتنو ته پکې یو ښه پیغام وي مطلب که ما یو غزل ریکارډ کول غوښتل نو زه به د هغه کلامونو نه ډرامو خبر وکړه. جی جی ته لکه ویژول ډرامو کې کار غوښتل غواړې که نه ریډیو ډرامو کې کار غوښتل غواړې؟ چې خپله مې ریډیو او د ټي وي ډرامو سره ډېر شوق دی او انشاءالله په ځان مې دا یقین شته چې مطلب زه د هغه ډایرکټر صاحب سره ملاو شم او هغې ما ته کوم اکټنګ حواله کړي یاره احسانه ته د جړه اکټنګ وکړه ته دې ټیم کې وخانده مطلب ته دې ټیم کې بالکل سیریس انداز کې هغه اکټنګ وکړه زما په ځان تا ته پروډوسر او ډایرکټر و چې وخانده ته به څنګه خاندې خندا اوسېندې ګوره دی لاورا تا ته خو پته وه چې شیر خان هر څه وایي نو هغه بیا سر ته رسې خدا دا خدا او چرته دا غم و دا جڑا سی جڑا مطلب دشم کوي دا خانم سو وی نا بابا نا سما پر غنو کې ستا هم ته د پختون تر اړه جی دا دا کړه جڑا اکټینګ شو نه جی دا د عملی مظاهره چرته کړی دا جی دا سی مطلب لوکل پروګرامونه کې مې کړی دا بهر چا موقعی نه دی راکړي بغیر ستا سونو د قیاس وینه د باجول ته هم نو ستا سو غند صحافیانو نه اله وځي ډېره پاره خو به ته ډېر محنت هم کوې لکه غیر سیل به کې خپل نه جی محنت خو لکه ما هغه وخت کې کړی وو چې کله زما شوق و اوس خو بس قدرتي خبره ده چې کوم شی راته څوک ښیي نو هغه مې بیا ذهن ته ډایرکټ راځي لکه هغه اکټنګ بیا زما په ځان دا یقین دی چې مطلب هغه اکټنګ هغه پیروډي بیا زه شم کولی شم. اوس تا چې کومه جذبه ده د دې فیلډ په حواله سره صداکاري اداکاري هغه خو به کمه شوې نه وي؟ نه جی کمه شوې نه ده او اوس مې هم شوق شته او چې ستاسو په شان د قوم سترګې مونږ له حوصله ځای راکوي مخ په وړاندې وځو شاته ونه پاتې کیږو او باجوړ کې صرف زه نه داسې ډېر زیات صلاحیت والا خلک شته. جی ستا په دې خپل فیلډ کې خپل ژوند کې د یادګاري او ښایسته وخت کم یو چې اوس هم ته مس کې تبا کوم ګورو د ډي وي ډي او سي ډي دا ورو ستاره د فیل فنکاری او دا فیل د شاته خو عاشقي ما شقي نه جی بالکل یاره عاشقي خو زه هم د انسان بونه بیچاره په جون کې عاشقي کړي
اشته مې کړی راځي نو ته کامیاب عاشق دی که ناکام یره کامیاب عاشق ما چې کوم عشق کړی دی نو هغه کامیاب دی او هغه انشاءالله ښه دی ځکه چې ما عشق کړی دی نو ما صرف د خپل مور او پلار سره او د خپل ژوند سره د خپل دې پن سره زما عشق دی نور هم ستا د دې صورت دغه نو داسې معلومېږي چې تا نور هم چرته داسې عاشقي او عشقي اکټیویټیز کړي دي جی بس نور هغه جي یو شعر رایاد شو په دې موقع وایي ښه راځي غټ او سله غواړي ورتلل د لالا مخې ته ښه راځي هر څه راځي خو هېڅ راله بیا نه راځي ښه ښه کتونکو اورېدونکو او د ملګرو ته یارانو دوستانو ته به ستا څه پیغام وي او د دې فیلډ د پرمختګ دپاره څه په کار دي چې حکومت یې والي ګامونه نور خلک یې والي څه په کار دي بالکل زما خو دې ټولو ته دغه پیغام دی چې مطلب تاسو هر پیړ کې کار کوئ که نه نو تاسو هغې کې دا کوشش وکړئ چې موږ پکې مخکې لاړ شو مطلب زه به داسې مثال ورکړم یو انسان دی او هغه غواړي چې زه ترکان شم که نه او زمانه یو اعلی ترکان جوړ شي نو هغه دې په دغه ترکانۍ کې چې دی مخکې ورځ په ورځ دې کوشش کوي هغه که مطلب هر څومره غریب وم خپل غربت ته دې نه ګوري مطلب یو انسان دی هغه وایي چېرې زه په آینده کې پایلټ جوړ شم یا نور د خلکو خدمت وکړم یا مطلب سنگر جوړ شم یا گلوکار جوړ شم هر څه چې جوړ شم نو دې ولې دا په کار دي چې هغه په دې کې مخکې لاړ شي او کوشش وکړي ځکه د محنت سله چې دی نو خامخا یو ورځ میلاویږي او بله خبره دا ده چې کوم باجوړ ټیلنټ دی نو زه یم تاسو نه مې زما دغه فیلډ دی او دغه تجویز دی چې تاسو یو داسې پروګرام په دې کې شروع کړئ چې مطلب باجوړ کې کم ټیلنټ وي کم آوازونه وي یا هغه بالکل د سنگر جوړېدو قابل وي خو هغه مخکې چا نه دي راوستي چا ورته مواقع نه دي ورکړي موقع نه دي ورکړي هغه خلک مخکې راولی او ټولو پښتنو ته بس اخیره کې دغه وایم چې خپلو کې رونه رونه شي او خپلو کې چې دی اتفاق اتحاد سره خاص ادب ته خو په اخیره اخیره کې پیغام ورکړو خو موږ هم غواړو چې په اخیره اخیره کې ستا نه یو ښه بهترین رومانټیک غزل سانګ خپلو کتونکو اورېدونکو سره شي بالکل غزل سمې ترې هېر کړل او څه شتا خو ډېر کم کړي مې دي خپل ارمانونه مې اوس نه چیړې سم کړي مې دي سمې ترې هېر کړل او څه شتا خو ډېر کم کړي مې دي زه ستا د خولې جوټه اوبه داس سنبال ساتم زستا دخلی جوٹا وبا داس سمبا ساتما کور کی داوائم چی داوان اس کئی دم کلی می دی سمیتر ہیر کلل آو چشتا خو دیر کم کلی می دی دیر مرنا او کتون کو داو احسان صادق تاسو تی خبری واری دی دی دیر پور اعتماد دی چی را روان وقت دغشان تو دا فنکاری دا هنر دی دوی نوی کم نسل دی هغه ته هم پیغام ورکو او دوی دا یو ګیله هم لري چېرا څرنګه چې خلک ډېر مینه لري د دې فنکاری سره خو د حکومتي او نور شخصي چې کوم واکمن دي دا غول طرفه د دوی هیڅ حوصل ځای نه کیږي کتونکو دغه شانتي پروګرامونو سلسله به جاری ساتو وس خپل کوربه انوار الله خان او پروڈیوسر قیاس خان لور کی اجازت دا لا پامان